السلام علیکم دوستانو، یو ځل بیا تاسو په خیر راغلم په خپل ویلوګ کې. او نن به مونږ زو یو داسې ملګري سره او مبارکۍ له بزو، خدا درته نه وجه سو مبارکۍ ته بزو. هلته به تاسو ته بیا خیر جه سو مبارکۍ ده زی جزو. بس لګونه کې کار پاتې دی په سیستم باندې، زناسې ما په سټوډیو کې بس زر زر دا کوو او بس زو بهر بیا اوزو انشاءالله. بزرالو د سپیډس دکان ته او دلته نه زموږ ماج تاسو څنګه وایي زموږ ملګری د زوم باره کوي له هغه دپاره دلته نه سپیشل غونې مټایي اخلو او بیا زو هلته کوي خو د مباره کوي د سوم باره کوي دا به زه تاسو ته هلته کوم دا دلته کې مټایي اوس اخلو. د مټایي دکان دی په توریری کې، کشمیر والله ډېر زبردست مټایي دی او هر څه ورسره ښه مزیدار ملاوېږي. دا وری سر صاحب لګیا دی او بس مٹیائی ٹوکرائی جوڑائی چھ پتن لگی جس سے چل شوئے دا یارا دا مٹیائی سے دبارا اوڑائی جی ٹوکرائی نے تیار شوی یو دا دا او یو ورسرا دا دا او جی ٹوکرائی تیار شو اس بس در سے با پیسی وار گئی پیسی وار وار گزا اسے نا جو فری کی تینا وارے چر تا گیرو بس دا دی روان شو مټیائی مې راواغېشته اوس به لږ ساعت پس چې کوم دی زه به خپل ملګري سره ملاوېږم مبارکي به ولر کوو راځئ مونږ سره. او چې روان شو دا سر ځای هم ناست دی ما وې چې کتونکو ته به مونږ دا سرپرایز ورکوو چې مونږ چېرته روان یو او د چا مبارکۍ ته روان یو او د څه مبارکۍ ته مستاور وخت نه وای اوس بم نه وای اوس مونږ چرته روان یو د پرور باندې الله روان روان یو چرته روان یو بس یو زه ته روان یم چال تروس بیا ورته وای کنه نه نه مړ حالت کې اذن ګدا غاست ته عمر مونږ دلې مې ور سره زو ملاقات کوم تور له بخپل باندې وای هر څه چرشه مونږ سره بار راغلی مستا ته وته ها نه اونې شرمې کې وای څه چرشه نه مونږ په سوم بار غیل راغلی یم چرتا روانی عدل خدا اڑ کے شان تھا کسی اور کھڑا دے بس ڈے ڈر مبارک شہر جو بغور من سرا دے دے باہر تلے ادھر ٹوٹل لس رز دے رہے کی گورا دس اور رز دے میں اشتے میں تیرے ہاں خدا میں دو میں چالے گڑی رہا گھٹا مسافری گڑی رہا ایسے ہمیں کہ تو کس راگل ہے دے تو بل رہا لیا رہا تب آز فوق نشو نولم نو خوږس بیا روان یم ظالم پاکستان کې زموږ چې موږ مته وته توه بس را روان پاکستان نو ګوراله تو بیا روان یم بس دوی یو ځای ته تخته دینه بس ته کتون کو دا وره عاطف خان دی کور دی کار روان دی ډیر زبردست بهر ډګونو ګونو مو شو دا سیلینګ دی او دا ملګری به کې کار کوي لګیا دی او دلته تاسو له بهر هم دا ځای خیم وګورئ زبردست په دیوال باندې خپل ډیزاین شوی دی پکې ډګون هم روان دی ډېر مزیدار چې سور پکې کار کېږي نور هم مزیدار کېږي دی خوا دروازې لګېدلې جو ګورئ او دا ډیزاین دی د سیلینګ او دا مزیدار ښکلې دروازې لګېدلې ډېر زبردست کار روان دی دا ګورئ کولے مزیدار کوڑ دے ور سارا دیرا دا بھائی دا پکے باہر جائے دے بس اللہ دے نصیب کھڑے کولے کار پکے روان ہے ڈیر مزیدار ادی کلا کرشتا ہے دا باہر وینٹیلیشن دا پارا چھے کم زائی پرے خودے دے اور دا گٹر دا پارا دا چې مسله په کې هم کولاو کړې دا پرې سره خدای دم پاتې کوم دا سایډ ته پاتې
سبيشل شوغر فري ہو گرا تب یہ ہم نے مانی کرا بس کم نہ تھا تھوڑا باہر سڑے لڑ شی نو خیار شی دا سنگ ہو خیار بغیر دے بنا نے شوگر فری کول ڈرنگ سوا بس بس روٹی نو پھڑا جے کرے دا گھر میں روٹی یو خری سڑے نہ بس سڑے ویش بس بس دش بس اگر نورم پری وتل او زم وان جو بس اسی او گھنٹہ او میں او گھنٹے رما سکوں او جی عطیف خان زین خورال مونگا خودل تک انعام لا را سر ملاو شو دے انعام لا طرف نا ان کا یو گفت ملاو شو جی زمونگا دا گاڑی لائٹو نا چکم دے اگر دیر ڈیم شویو انعام لا مونگتا خو سپیشل او خو تیز لائٹو نا چکم دی اگر آتا گفت کل راجی سر سے بھوم پاکے خوشا لدے صدر سے انعام لا در تلائٹو نا گفت کل او کان ایرادی را منانا دیر داگو دیر کم زبادش شی آگو را مزے کو استاد مزے استاد سر سے مزے شوق ہو رہا ہے نام والا خود زبردست لائٹوں گفٹ کری دی کتون کو بس دا زموں گا ٹولا رز پکی ماں دا عاطف خان مبارک یو کو بیا پکے زموں صدر صاحب تا یو سرپرائز ملاو شو چڑ زبردست لائٹوں انعام لالا ورکڑی نو ڈیر خوشحال ہم شو او دی انعام لالا ڈیر زیات مننا دا آواز مونگا رز او انشاءاللہ یو نوی رز یو نوی ویلاگ سر بیا ملاوی گو دا اللہ پامان